ورماته ب دا کمی خرابی که دی وسکل لست یادی که یه ساعت وقت بپمدی ولگیگی دا ټول غلطه د کمی انتخاباتو په دې بهیر کې شروع شوې د اصلاحاتو نه نیولې دا مقرره بیرته لری کول بیرته مقرره ول دا د ټکنالوژي مخه نیول دا هر څه دا هر څه تاسو ته غلطه ښکاري دا دونه زیاتې مسلسلې او کنه قصد اراده دا و چې انتخابات خراب کړی شي دا تر اوسه پورې اوس هم ویل کېږي چې کمیسیون کې انتخابات دي انتخابات کمیسیون کې اختلافات دي مقررگان کېږي مثلا بیا بیرته د هغې امر کېږي یا مقررگان مخه نیول کېږي دغه رقم قصې روانې دي نو دا ټول شیونه سهون کېږي او که نه لاسونه ټول په همدې خاطر باندې کار کوي چې د خراب انتخابات خواته لاړ شو یا یو مهندسي انتخابات خواته لاړ شو زما نظر داسې ده چې کمیسون او ټاکنې یو ځانګړی فرهنګ او فرمول لري نو که چیرې مسؤلین یا د ټاکنو د بهیر شرکاوي په دغه فرهنګ او دغه ځانګړی هغه نزاکتونو ته چې متوجه ونه اوسیږي حالات همدغسې کیږي نو زه دا هم نشم ویلی چې له قصده کیږي د دغه کار نتایج به څه وي که دغه کار له قصده چا به کړی خو نتایج همدغه ده اوس لاره د تقریبا موقت حکومت خبره رامنځته راځي دې کې ګټونکي څوک دي یو د تحلیلونو نوم دا دی نو اوس نو که چیرې له قصده نه کیږي نو دا سهون کیږي ولې مونږ دا د نزاکتونو ته دغه ځانګړی فرمولونو ته ولې نه متوجه کیږو زما په نظر ستونزه به دا وي چې مونږ په خپل هیواد کې دا 40 کاله په جنگ کې اخته یو او ټول مونږ په دې لیوالتیا لرو چې دغه جګړه تقریبا د زور په نتایجو باید پای ته ورسوو دا ټول اړخي او دا خو یو موضوع ده بله موضوع دا ده چې دا په افغانستان کې مونږ ولسواکي غواړو او ډیموکراسي هم غواړو خو دا د مونږ فرمولونه تقریبا د دیکتاتوري او تقریبا مطلق الانان غوندې داسې یو غدي مونږ هغه فرمولونه چې د ولسواکي د پلي کېدو لپاره ضرورت دی هغه فرمولونو ته دونه مونږ نه متوجه سو په دغه هیواد باندې د حاکم فرهنګ خبره کوو زموږ د خلکو سیاسي ګوندونو فعالونو کاندیدانو فرهنګ خبره کوو نو هغه خو باید دغه اول انتخابات زموږ ډیر خراب وي بیا ورپسې باید لږ ښه شوی وي بیا ورپسې باید نور ښه شوی وي نو اوس باید نسبت د ټولو وخت نه لږ ځکه څو انتخاباتو وشول نو باید خوالي خواته راغلی وی که نه حداقل د دې تېرو انتخاباتو د تېر کمیسیون په مقایسه باندې دې ته چې ګورې نو دا خو ډېر زیات خرابي ده نو دلته د فرهنګ خرابوالی دی او که د ارادې خرابوالی دی د نیت خرابوالی دی زما په نظر د ټاکنو هغه تخنیکي اړخونه چې هر ټاکنې ترسره کیږي تقریبا راتلونکي ټاکنې له تخنیکي له اړخه ښې وي خو له سیاسي له پلوه مونږ همیشه ستونزو سره مخ کیږو د اوسني حالت هم چې د تقریبا ډېرې دغه سیاسي ستونزې دي ناندرې دي خو دلته تقریبا د تیرو ټاکنو سره سره د ولس تجربه ډېر شوې ده د سیاسي ګوندونو تجربه زیات شوې ده دلته باید دغه ځانګړی آمادګیانې باید کمیسیون نیولی یا حکومت او داسې نور څوک چې دغه بهیر کې کار کوي له بده مرغه هغه آمادګیان چې باید کمیسیون نیولی وي یا حکومت نیولی وي دغه ونش مثال په توګه سیاسي ګوندونه اول دوی نه فقط یو دفتر وغوښته چې مونږ دلته راځو کینو نظارت به کوو سره ګډه به کار به کوو نو دا تقریبا ځینې خلکو باندې ښه ونه لګېده په کمیسیون کې ویل او څنګه ما هغه وخت کې ما غوښتنه وکړه چې دغه زمینه باید ایجاد شي دا کوم کار چې مونږ کوو دا ملي پروسه ده دا شخصي چا پروسه نه ده باید نظارت حق ورکړل شي د مشوره باید مونږ حق ورکړو خب د مشورې د پاره خو ډېرې ناستې وشولې خو دغه موضوع کې داخله کم راتل بل له پلوه باید حکومت نه مونږ غوښتنه دا او هغه وخت کې موسم باید سیاسي ګوندونو ته یا د ټاکنو نورې شرکاو ته باید اهمیت ورکړل شي ځکه دا نه د حکومت شخصي پروژه ده پروسه ده او نه د کمیسیون او نه د سیاسي ګوندونو دا تاسو چې باید وایو که نه دغه بایدونه ول نه کیږي خب نه پیږم دا چې ولنه کې آیا کې نیت نشته ده یا مثال په توګه فکر پکې نشته ده یا چا خبره قیصه کې څوک نه دي یا ورته نه رسیږي کار ته دوی ډېر مصروف وي دغه شیانو ته نه رسیږي نو کیدای شي ډېر دلایل به وي
خو لیکن حتمی خبره دا ده چې مونږ دغه لوی نزاکتونو ته باید متوجه اوسیږو او کوم معمولیت چې مشترک ای باید خلکو ته پوره ونډه ورکړل شي، د هغوی نظریې، د هغوی غوښتنې، د هغوی مشورې باید ټول ومنل شي چې سره ګډه کار وکړو. اوس دغه ټاکنې افغانستان کې یوازې نه د کمیسیون کار ده، یوازې نه د حکومت نه دي، سیاسی ګوندونه یا دا دا ملی پروسه ده، ملی ماموریت ده، دا ټول شرکای باید مونږ سره په ګډه کار وکړو. په ګډه هغه وخت کې مونږ صحیح کار کولای شو چې یو سالمه فضا وي، یو باور وي، یو رښتینولي وي، هغه کې تقریبا متقابل احترام وي او خبر اوریدل وي، نو هغه وخت کې کیږي. نو دلته که چیرې ځانځاني وي، هور سړی وایي چې زه په دغه موقف کې م دا سرایت لرم، که هغه وایي زه په دغه موقف کې م دا سرایت لرم، نتایج هم دغسې به وي. نه په دې خو مخکې ډېر بحث وشو چې دا انتخابات نتایج به هم څوک ونه مني او خرابې خواته روان دي. د رئیس جمهور نه نیولې د کمیسیون تر مشرتابه پورې، آیا دغه دغه باندې نه پوهېږي او که څنګه چل دی؟ یعنې د دې د اصلاح کوشش ولې کیږي او که نه بیا سوال هم هغه دی چې اراده نشته؟ زه دقیق کوم ځانګړی کوم تحلیل کوم سند نه لرم چې ووایم چې دې کې دوی نیت نشته دی، که مثال په توګه که چیرې ووایو دوی په نه پوهېږي، دا دواړه موضوعاتو کې ځانګړی تحلیل نشم کولی. خو خبره داسې ده چې مقصد مونږ وایو چې دا کار مخ ته لاړ شي، باید ګډه کار وکړو، باید ګډه کار وشي. ډاکټر صاحب، دا کوم بایدونه چې ورمات صاحب یاد کړل ټول لازمې خبرې دي چې باید دغسې وشي، باید دغسې وشي، لیکن دا یو نه کیږي. زه دا پوښتنه تاسو ته کوم چې دا چې نه کیږي، نتایج خو ډېر واضح دي. حکومت په دې باندې پوهېږي نه، کمیسیون په دې باندې پوهېږي نه، او که پوهېږي نه څه کول غواړي، هدف څه دی؟ تحلیل تاسو د میز ګډونوال او د افغانستان خلک باید وکړي. زه به درته یو څو بېلګو ته به زه څو اشارې وکړم، تحلیل به یې خلک وکړي. کمیسیون راوستل په څه شکل راوستل شو؟ د قانون تعدیل په ځای باندې د تقنینی فرمان ولې ورکول شو؟ د دې تقنینی فرمان په رڼا کې بیا څه قسم کمیسیون راوستل شو؟ بیا د کمیسیون رئیس ولې لرې شو؟ د هغې نه راوروسته د بهیر د انتخاباتو د ثبت نام چې کله شروع شو، راځو دې کې یو څو بېلګې وایي. دغه د سلو زرو په شاوخوا کې کوم سندونه چې تر څو پورې لوی ائتلاف وړاندې کړي نه و، تر هغه وخته پورې کمیسیون خاموش و، حکومت هم خاموش و، کمیسیون هم خاموش و. کله چې دوی وړاندې کړه، هغه ویلي چې موږ شپېته کتابونه زموږ ورک شوي. دین علاوه نور هغه موارد دي دلته د سبتنام په ایسه کې، په نور مواردو کې کله چې د خلکو ورته پام کیږي، د غې نه وروسته بیا دوی د غې یو قسمه اعتراف کوي نسبی، او بیا په خوا کې ورسره وایي چې دا کار داسې نه داسې کوو، موږ اصلاحات راولو. خو د خلکو د اعتراض نه وروسته چې کله حکومت جمع کمیسون، د هغوی اراده خرابه نه وای، د هغوی ځانګړې اراده موجوده نه وای چې د ځان په حقله باندې یا د مهندسۍ د انتخاباتو په حقله باندې موجوده نه وای، بیا دغه عمره خرابۍ نه رامنځته کېدلې. مخکې به ریماس صاحب ورته اشاره وکړه، ما مخکې دې خبرې ته اشاره وکړه چې د افغانستان خلک اوس په دې باندې پوهېږي، د افغانستان سیاسیون پوهېږي چې خلاف په کوم ځای کې ده، مشکل په کوم ځای کې ده. خلک یې اصلاح کول غواړي، خلک غواړي چې اصلاح شي. دا چې کله خلک انتقاد کوي، خلک سند وړاندې کوي، سیاسي ګوندونه سند وړاندې کوي، د افغانستان خلک سند وړاندې کوي، کاندیدان سند وړاندې کوي، هغه کاندیدان چې هغه د تقلب ته کاندید نه دي، هغه د خلکو رایې ته کاندید دي، کله چې دوی سند وړاندې کوي، دغې نه وروسته بیا دوی اعتراف کوي. نو دغه ټول شیان چې دي د دلالت کوي تغیر نه راولي، په خپل موقف کلک ولاړ دي. نو څه کول غواړي د حکومت او کمیسیون؟ څه کول غواړي په دغه رقم انتخاباتو؟ تاسو ګورئ، یو نسبي عقب نشینۍ دوی کړي دي، خو هغه وخت کې کړي دي. بلاخره دوی اصلا پروسه له لاسه ورکول نه غواړي. دوی وایي چې که پخوا د دوی 90% تقلب ته زړه و چې خلکو اعتراضونه پرې وکړه، اتیاو ته راکوشو، اویاو ته راکوشو، که دا 10% هم راکوشي، دوی پروسه له لاسه نه ورکوي. دوی غواړي چې هغه 10% تقلب نه خپل استفاده وکړي. اصلا معلومیږي داسې پروسه په دې شکل باندې معلومیږي، دا چې د خلکو پام دی ورته او خلک ورته متوجه دي، هغه بیا یو بله مسله ده. دوی بلاخره زه فکر کوم چې په خپلو ځینو مسایلو کې سره مجبور شوي دي. لکه په دې ورځو کې وایي چې موږ به دغه ټولې تذکرې چې سټیکر پرې لګېدلی ده، دا به موږ د ثبت احوال نفوس د ثبت له کتابونو سره به سر ورکوو. یو مسله دا کوم ګزارش چې یو رسنۍ خپور کړی دی چې د همدې جعلي تذکرو نه دې تذکرې راخیستې دي، هلته سر ورکړی دی، هلته ثبت دي.
نو خو دغه سبتم جالي شوی غلط شوی کنه نو هغه څه فایده دوی وسوای چی تذکره جالی ده او سټیکر مونږ په لګولای دا مونږ خپل د سبت احوال نفوس د کتاب سره ورته سر ورکو دغه ولسوالۍ د اده ناحیه ال د کسبتوا په سیستم کې به پاتې شي کال د سب نو ول سیستم ابوزي دا هغه څه دي چې اوس دوی په خپل اغلا کې ګیر شو دا کار کوي کنه دا مخکې دا کار کوي دا کار کوي په دونه وخت کې زمونږ سبت احوال نفوس اداره چې سره همکار کوي دغه 9 میلیونه تذکری او سټیکرونه دا غي د فلټر نه وتی شي په دونه وخت کې تل دوه حالت دي کدا افغانستان خلک په باندې او سیاسيون په باندې آرام کول غواړي او په دې ځای کې ځان ته دوی دوی آرام کی او یو شی و کی مطلب او یو عملی جنبه دی عملی جنبه په ډیره مشکل وي او که خلک په باندې آرام وي هغه نو بیا بل مسله ده چې د افغانستان سیاسيون ته د افغانستان خلکو ته یو قسمه یو کاذبه امیدواری ورکړي چې بل اخر مونږ بدا کوو بل خواته د بایومټریک مسله مخکې شیرزاد صاحب مرته اشاره وکړه داسې کمپنۍ شته دي چې هغوی وایي چې موږ د ټول افغانستان په سطحه او د ټولو ولایتونو په سطحه باندې موږ کولای سو چې یو سیستم ولرو چې که په هغه ولایت کې کومه رایه تکرارېږي چې دغې مخه ونیسي دلته سوال په دې ځای کې ده چې بیا هم حکومت ولې دغه سیستم ته ترجیح نه ورکوي هغه وایي چې موږ بل سیستم اخیستی ده یا بل سیستم موږ په جریان کې یو چې یو بل سیستم واخلو چې هغه یوازې په حوزه کې دغه وکولای شي تر یو حد پورې ستاسو خبره د تقلب امکان بیم باید محفوظ پاتې وي دوی باید محفوظ پاتې کی دوی خپل کوشش کوي دا چې خلک ورته متوجه دي او اوس دا نور سره مني او بل اخر دې ته مجبور کی چې دوی داسې یو سیستم ولري چې هغه شفافیت تضمین کی او د افغانستان د خلکو اعتماد ترلاسه کی درست شوزا صاحب روستر ملي ائتلاف نه نیولې د ګوندونو ائتلاف پورې دا خلک به په اصطلاح دغه یو جوړجاړي باندې قناتو کې او کنا په خپل دریځ وکړه کولایډي چې ځکه 100% تقلب ته اجازه نه ورکړي نو ځای او 80% تقلب باندې به جوړجاړي وشو یان دي څه فکر کوي دریځ د سیاسي احزاب او د لوی ملي ائتلاف ولا دغه دي ممکن په ځینې مثلا د سیستم تغییر کنه که ممکن نه وي خو د شفافیت په کله باندې ډېر قاطع تصمیم لري تر څو چې په شفافیت باندې دا ګوندونه او ائتلاف هم دغسې یو موقف لري قانع نه شي زه فکر نه کوم چې دوی دې قناعت وکړي د شفافیت په کله کاملا دوی مصمم دي او پهکاره دغه مشران ناست وو هم د ارکې موږ خپله بېله غونډه لرله مخکې دنه چې د ریسپ سره وګورو دوی په ښکاره ویله چې بیا ځان څه شرمول ته پکار چې خلک په ګوته شوي وي تذګیری ورته ویشل شوي وي سټیکر ورته ویشل شوي وي او موږ هم بیا په دې ډن کې ځان ورغورځو دا خو بې دې نه چې خپل ځان بدنام کړو هېڅ تنه نه جوړېږي زما پکې ده په دې کې بالکل مصمم دي او اوس د څه کولو لپاره چې زه څومره فکر موږ کړی دی او دغه مسله کې یو هده پورې موږ زه داخل یم چې دا د ګوندونو په نمایندګۍ ریسپ سره یا سفارتو سره خپل انتخابات مستقل کمیسیون سره یو نماز سره ملاقاتونه کړي دي سفارتو سره هم کړي دي اوس بلیڅ لار زه نه وینم یو ځینې لار ادا ده د دې تذکرو فکرونه هماغه پخواني کارتونه جوړ شول چې 2 منټه حساب ورسېدو حتی که دا دوی هم د هغې نه پسې بتر شول اوس یو ځینې لار ادا ده چې هماغه سې به هغه کارتونه دې حد پورې رسوانه وو دونه رسوانه وو دلته په یو عکس باندې دلته تاسو وګورئ هغه عکسونه ما سره د تلیفون کې عکسونه شته د هندي هنرمندانو کارتونه خو نه وو حداقل بلکل په دې تذکرو کې د هندي هنرمندانو تذکرې هم شته دلته یوه ښځه شل عکسونه شل تذکرې یو سړی 15 تذکرې لس تذکرې که نه تاسو وګورئ هغه عکسونه تاسو وګورئ بیا خپل درته معلومېږي چې تاسو یو دا بلکل د تعجب خبره وه وس نه باید حکومت په دې ټینګار وکړي زما په کې دا کوم ټینګار کوي بخنه نه په دې نه کی کنه اوس خو زما سره څه پوری موږ ته کنه سم ټینګار تاسو اسناد وخه اسناد خو ته خود شو کنه وس په دې په دغه باندې کې چور دغه به متر سیستم چې کوم کمپنی ویلې یو ځین لري دادا چې ما کمپنی سره توافق وشي چې ورور راشه هغه دریمه کمپاګه ده سالسی بل خیر ده کنه د مغوی ته نظارت لاندې د مغوی د بایومټریک سیستم لاندې هماغه شکل باندې چې هم عکس واخیستل شي هم ګوتې ولګېږي هم یو کاغذ ورکړي چې په انتخاباتو کې حکومت سری کړي راځي تذکره دې راوړي چې سړی لاکل دوه ثابت چې افغان دی چې خپل ووټ استعمال کړي شهزاد صاحب کوي کړل خو ډېره معلوم به شي او کوي نه کړل
ونه کړ خو تاغه زونه خود انتخاباتو طرفدار دي انتخابات کوم داخلي خو په صورت کې کوشش کوي چې مخه ونه سي د موقت حکومت خبره چې کله شفافیت خبره د موقت حکومت خبره چې مثلا غبرز محقق هم دا خبره یاد کړل چې که بیا دغه سي انتخابات حکومت کوي نو بیا موږ موقت حکومت باندې فکر وکړو دا سونه جدي خبره دا خو سونه پر د محقق سب خبره ده په دې باندې ائتلاف رسمي په سلام نه کړی زبونه مر باندې نه کړی کړه زه خپل د موقت حکومت دې طرفدار نه یم زه د موقت حکومت په هغه وخت کې طرفدار یم چې طالبان سوله ومني سیاسي حل ومني او د طالبانو د پیشنهاد په اساس باندې موقت حکومت من تراشی او به دي موقت حکومت تر بل انتخابات وشي په دې شرط خبره سولې خاطرال شي او طالبان سولې تازه شي دا خبره د زلمی خلیلزاد در اکثر ملک باز خلک مې تحلیل دغه څه کوي چې ارتباط لري پر ترتیب به یو منطق نو نو انتخابات فرضاً طالبان توافق هم چرته سیاسانه خبره ده اوس نږدې خو نه لیدل کیږي هغه نه کیږي تاسو یو چې موقت حکومت طرفدار زنه ما انتخابات باید وشي خو شفافیت حکومت پکې نه راولي نو بیا رواني دی یو بدو خراب او فاسد انتخابات خواته نه بیا خو په صورت کې زه فکر کوم چې دا انتخابات د کوي مشکل سره مخامخ کیږي لکه بیا په صورت کې ممکن دا ځبونه په سلام کې چې دا انتخابات اول خو د مدني فعالیتونو په اساس مخ نه شي ابل د نمونې په توګه د خار په ځینو برخو کې مظاهره وکړي کنه د مدني فعالیتونو په اساس کوشش کوي چې د درکم انتخاباتو مخ ته لسی او حکومت په لور کړی او دا خبره شروع کړله چې دا اندغه د زور د احزابو ګوره خو بیا خو به وروسته معلومیږي چې دا احزاب زور لري که نه لري کنه اوس خو دلته موږ په هغه وخت کې هدف همدا نه و چې په زورونو او په لکونو خلک ډېر وباسو ځکه دلته ډېر خطرات دي تاسو په دې نزاکتونو پوهېږئ کنه خو دا خطرات خو دي کنه مثلا داعش مسؤلیت د داعش دی او نور هر څوک چې وژل کوي خو وژل کوي وژل کوي نو احزاب به وکولی شي چې خلک سرکون ته وباسي تاسو کوم چې په ولسوالۍ بیا په ټول ولایتونو کې شروع کوي سپ بیا په مرکز کې نه وي بیا په ټول ولایتونو کې شروع کوي بیا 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 د یو قوي مقاومت سره دغه انتخابات مخامخ کیږي حکومت به په دې باندې وسر سره وخت دی وسر دغه بایومتریک سیستم د نه استفاده کیدی شي ممکن غوڼه د 15 میلیونه ډالر دی او دغه د هند کمپنی خو له دام ویلي و که تاسو د هند حکومت ته ممکن دام دته وبخي هغه مصارف د هند حکومت ورکي کنه که زبونه حکومت په شریکه ائتلاف ټول په شریکه یو نړیوال ټول دغه او کوم پیکا کوم دغه د استالیو کوم ډالر نه اوس مشکل خو د مصارف نه ده مشکل خو د اراده ده حکومت روس پورې په خپل موقف ولال ده په دغه ترتیب په دې کمیسیون په دې شورای ته باندې انتخابات کوي او سیاسي احزاب او ائتلاف و دی په دغه ولال دي دغه یو تحلیل شاید حکومتي حلقو کې وی چې د ویښونه سیاسي احزاب خلکو کې نفوذ یا اغه دغه کم ده د بل خوانه د داعش په شان وسایل شته چې ونه استفاده کړي شي مثلا د روخنای غرزنګ څنګه بس په خوونی ول الله یو څو انفجار ورونه وشل په ننګرهار کې همدغه څه دی ونومان په غونډه باندې مسولیت داعش واخسته نو به خلکو نه روزي کنه دا فرد خلکو روزي دا د اطمینان د کوم چې روزي زبونه ګوره اوس فرد کا په عملت خپل مګر د کومندور کې کمري امر روزي به خپېږي چې برم خو روزي به حزب اسلامي جمعیت اسلامي بل جنبش هغه به روزي هغه به دغه د جهاد ته چې موږ ترلو ولې هلته نه وړ کېدو مړ نه شو هم باندې کورې پکې ورځ باندې څوارلس کسان ته خبرې ورنه ونه وژل شو خو کولم کنه بیا خو روزو نو دا بیا خو زبونه روزي زما په کې دا چې باید خبره دونه کشمکش ته ونه رسیږي کدلته بیا داسې موجود وي چې څوک د انتخابات داسې باندې شي کې چې ټول دې په خپله خوښه راولم دا کار ناشونی دی بې منې په چا داسې انتخابات دا کار ناشونی دی دوی باید پوه شي اوس افغانستان هغه افغانستان دی ته خپله فکر چې افغانستان څونه بورانو سره مخامخ دی ته خپله مناخلې په یو کې د داعش ناسته په بل کې د طالب ناسته دا خو د نوم د داعش او طالب دی دوه ویشت د دنیا قوي توریستي شبکې دلته حضور لري په افغانستان کې منګي وړو کې اکلې ده تو زما په کور کې خارجان پراته خو دا خبره چاله کې دا و داعش و د منګ جره ا دې ما دې کوتي او جری مجری ټوري په حکومت په تو پوښتې کنه دا دوه کال ته پراته و زما په جره کې څو نن ته موږ تل کې نه اوسېږو او خو جره و او تیار او په کې وي په امکانات په کې و کوټې په کې وي راغله د شپې چا واچول دا ته تو یو دی علاقه د فکر کوم دی علاقه داري ترومه برخه منډیکه به
یو سلو شل کوره پکې مې حساب شوی دی چې بیرونی پکې پراته دي دو ویشتې که در ویشت خارجي شبکې دلته پرتې دي باید حکومت په دې فکر وکړي زه د دې طرفدار نه یم چې موږ دا خبر دونه شیرزاد صاحب دغه یوازې ستاسو په حجره کې په توتو کې چې یو سلو شل کوره خارجیان پراته دي د دې انتخاباتو مخکې ما دا کراتو کړل دا پوښتنه جوړ کوله چې حکومت څه کول غواړي څه کول غواړي یو د شکونو نه چې دی یو د اندېښنو نه چې د خلکو دی د همدغه رقم پروګرامونو د تطبیق دپاره همدغسې انتخابات همدغسې بې ثباتي همدغسې وضعیت په کار دی که نه نو ځکه دا کارونه کېږي خو پاته دغه څوک چې اوس ګوره مسؤلیت د چا په غاړه څوک چې په راست حکومت کې وي مسؤلیت لري په تاریخ کې سبا دوی ځان نشي بریزه مکولی یعنی ستاسو مطلب دا دی چې سیاسي احزاب او لوی ائتلاف تصمیم دا دی چې په دې شکل باندې انتخابات نه ورکوي مختصر مختصر تاسو نه پوښتنه وکړم چې سیاسي احزاب او دغه لوی ملي ائتلاف به او مجموعا که تاسو د افغانستان خلک د دغه رقم انتخاباتو مخه ونیولی شي بله چاره نه لري چاره نه لري باید مخه ونیسي او انتخابات شفافیت تضمین کړي په هر شکل سي درست پرمات صاحب زما په نظر کمیسیون مکلفیت لري کوم کارونه چې کړی دي باید د هغه ځواب ورکړي ملت ته ځواب ورکړي نه یوازې سیاسي ګوندونو ته نو د دې په څنګ د اصلاحاتو امکانات شته باید نیت ښه شي زمینه برابر شي او په ګډه باید ټول کار وشي باید نیت ښه شي ښه شي ډیره زیاته مننه کور مدان سلامت سي ګران لیدونکو تاسو نه هم زیاده مننه تر سوري مونږ سره وي راتلونکي باس پورې په خدای سپارم الله مو مرسي